مسلمان نه دی عمر رضی اللہ تعالی عنہ ته سخ الفاظ سره جواب ورکړو چې کچر دغه یهودی تا کاتب کړو مشیر دی کړو نو په دا وخت کې تا د مسلمانانو نه سوا بل څوک رازدار ونیو عزت تخست بیتانه من دون المؤمنین تا ونیو رازدار بغیر د مؤمنانو مسلمانانو نه نو چې هغه دې رازدار کړو دا مو آیا دا به مسلمانانو ته څه پیدا ورکړي اسلامي حکومت او مملکت تا بلکې دا به د دیو خلاف کاروایانې کوي او تکلیف برسي بیا تفسیر قرطبی چې دا د شپږمې صدۍ او د اوومې صدۍ عالم دی نو هغه د خپلې زمانې شکایت ذکر کوي چې وقدین قلبت الاحوال فی هذا الزمان دې زمانه کې وایي احوال اگر بالکل الٹا شوی دی او پاستر شوی دی زگر کما چی اسلامی سر براہان دی او حکمتو ندی نو آبو زان لا فا آمو حدوبان دی آ خلق فائز کرن دی چاہا مسلمانان ندی غیر مسلم دی او دا خلقا آ درجو ترسی دلی دی کلم دیو مسلمانانو تا پیدا رسائی داوم آ حالات دی او بے پا آخر کی رکھر لے چی سبو وائیو بس و الاللہ المشتکا اللہ تا شکایت تے و اللہ تا گیلہ پیشکو نو بہو کمرانان دا سی بے سشو دی چیدی حد ترسی دی دی قرطبی دا قرطبی چی دا ام درست کیا لاغر دا غیب اسی دن کیو او مزیری قرطبا پس او وقت کی دا سی اوچی پمخ دا زمکہ باندی نٹول و نلوی مصقب چت والا جماعتا دا دغه جماعت و مسجد قرطبا آدم دن ملک ابن مروان خلیفه جوړ کړو چې دا هغه دور د خلافت د 65 هجری نه شروع شوه دی تر 70 هجری پورې هغه خلیفه و یو شکال هغه په مقدس مکه باندې په ټوله دنیا خلافت کړو او هغه په خپل دور کې دغه جماعت جوړ کړو مسجد د قرطبا زګه فرانس او اندلسو او جبرانټر دا لاقې دغه په دور کې پته شوی وي تاریخ ابن زیاد چې کړلې کړو نو دا جماعت چې جوړ کړو په دې کې کوم لوی لوی خلق با منځونه کړی او دین خدمتونه به کړی وازونه به کړی بیا دا رم راغې چې په دا علاقه باندې د مسلمانانو اتریم سو کال حکومت تیر شوی وو او دا حکومت څنګه چې وساتي د مسلمانانو هغه نام و نشان هم نشته او که کم دی نو داسې په تکلیف زندگی تیری مسجد قرطبا چې دا په یو زمانه کې په مخ د ځمکه کله چې په مسجد نبوي کې شافاد مرحوم توسع نه وکړ نو دا د وخته پورې په مخ د ځمکه لوی جومات و لیکن هغه دور بیا راغو چلتي وسوکړو منځ کول اذان کول سکے چه کار سو مزو کی اذان کی زال سو کی دور کا تب مزب نشکو ہے حال اے چلو لو علماء پا کی تیر شیو او دا گو لو لو تسانی دی و سمجھتے ز مخ تا لیکن آل اے مسلمانان دلاس نلاڑی او اس باوان نے تے کافر حکومت تے او بیا دا گورا دا پرینڈ ہے او تو ایک سی اور تو ہوئی چه پا دغا میاش که دغا علاقی ده مسلمانان و انخلاق و پیو دو کبا نکڑی وا آغا دو که مرتداوی چه استاسو سمندر بغا که استاس رونه دی مسلمانان دی او استاس به انتظار ناسی ده اخوال لان شی او پا دی طریقه وانی ده آزین راویسته و بیش سو کاتی بڑکلا شیدان اکلل او سو که چه کمدینو سمندر دوا چول او سر چه پاتی اونو بس اغیب پا زبردستهی باندی مرتد کرن ده اسلام نواره ول پده دو کمان نی آغو پده ورز دا کار کرده و افسوس دانه نن مسلمان دام نده خبر
نو په اپریل په دغه ورځ باندې دوی هم دا دوکې خلکو له ورکوي او خوشحاله دي لکه بالکل هغه عمل هم د هغو کوي چې د یهودو د نسوارو کم عمل دی حالانکه هغو مسلمانانو سره دا دوکه کړو په دغه ورځ باندې نو لاړل هغه چا 300 کاله د مسلمانانو حکومت پرې مضبوط تیر شوی و نن هغه ځای کې د یهودو د نسوارو حکومت دی او مسلمانان نشته او که دي نو هغه داسې د ذلت ژوند تېری پکې د نور مرکونه به راغلی خپل خلک به اکثر مرتد کړي دي نو هغه هم دا ګیله په دې وجه وکړه دې وجهنه مسلمانانو له هم د دې خبرې او حکمران ته د دې خطاب دی ځان سره داسې خلک مه نیسه چې هغه ستا خیرخواهان نه وي پرېږده دعوې به ډېرې کوي خو دې عمل ته ګوره او کردار ته ګوره قد بدا دل باغ داو منا قوائم تاقی سرخ کارش و دی بغزونا ندی و دا خلو نا درش پاگیم او بای صدای خبر او چی تفسیر قرطبی کی قرطبی ما می قرطبی نقل کرده اواز خدا پاڑا سما صدای روان دا او بین لسما صدای اندی که بس حالی و ما تغفی صدور ما چی پتای دیو سینی اکبر و آدیر غٹ دی خلمانی هم دا اسلام خلاف یهود و نسوارا لگیا دی او د اسلام خلاف پرچار کوي شپه ورځ دې ته یو کړی دا او په زور کې نو کې چې دوی کم بغزونه دي او د اسلام خلاف کومې خبرې دي هغه ولا د دینم سوا دې ډېر غټې دي قد بینا لکم الایات تاقسرم بیان کړی تاسو د پار آیاتونه ان کنتم تاقلون کې چې تاسو د عقل نه کار اخلیا عقل من یې نو په دغه آیاتونو باندې سوچ وکیا او دا اصول ځان کی پیدا کړي کدا اصول تاسو کیو نو همیشه و کامیابی پاتیو بای او کدا اصول هندار ختم شد بیا تاسو پتا نشی کولی تکلیف سو مخا مخ کی گئی ہو یا ایو الذین آمنوا ای مومنانو لا تتخذوا من سی بتوان تدراج دار من دونکم ما سوا تاسو نا لا یالو نکم دیو کمین کئی بتاسو خبالند فساد ودیو دیو غغیما نیتم تکلیف کی دل ستاسو یا ودیو دیو غغیما آسانی تم چی پا تکلیف کی گئی تاسو پاگی قد پا تاقی سرا مدتین بغدا و کاری شو دی بغزو نمین افوایهیم ندیو دفلونا وما تو فی صدورو ما چی پتے دیو سینی اکبرو لغت دی قد تاقی سرا بیان نامو کرن کرنی لکم الآیات ستاز دپار ہے تنین کنتم تاقلون کچری تاسو پوئی گیا Thank you.